بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله وصلاة على أهلها، أما بعد، مخك درسنو كي منغا دروجي فضائل مسائل أو بعض آداب ذكر كريو. نن درس كي ددي بيان كوچي فكمو شيانو باندي روجة ماتيگي بياچي ماتيگي نصرف قضاء فكم صورت كي لازميگي او قضاء و کفاره په کومو صورتونو کې لازمیږي او هغه کم شیان دي چې هغه سره روزه مکروه کیږي او هغه کم شیان دي چې هغه سره نه روزه ماتيږي او نه په روزه کې کراهیت راځي. نو اولا هغه سيزونه چې په هغه سره روزه ماتيږي خو لیکن صرف قضاء لازمیږي، کفاره نه لازمیږي. هغه دا چې یو سړی په غوږ یا پوزه کې دوایی واچوي نو په دې سره روزه ماتیږي، لیکن صرف قضا لازمه ده، کفاره نه لازمیږي. دویم، قصدن په ډکه خوله باندې قی کول، یعنی که یو سړی ته الټی به اختیار راشي که هغه لږ وي که ډیر وي، یعنی که په ډکه خوله وي او که لږ وي نو په دې سره روزه کې هیڅ فرق نه راځي. او که یو سړی قصدن الټی کوي نو کاغه لږ وي نو روزه پې نه ماتیږي، او که په ډکه خوله باندې وي نو دې سره روزه ماتیږي. دریم، خولې ته د اوبو اچولو په وخت کې حلق ته اوبه تلل، چې یو سړی په خوله کې اوبه اچوي تاوي راتاوي او اوبه د ده نه تېرې شوې نو په دې سره هم روزه ماته شوه. سلورم دا چې یو سړی زنانه ته لاس ور وړي او په لاس ور وړلو سره خروج د نطفې وشي، نطفه خارجه شي، نو دې سره هم روزه ماتیږي او قضا لازمیږي. او پنځم دا چې یو داسې شی یو کس تیر کی چې عادتا هغه نه خوړلی کیږي، یعنی د خوراک شی نه، مثلا لرګی یا اوسپنه یا مثلا کاڼی د سړی تیر شو نو په دې سره روزه ماتیږي، صرف قضا لازمیږي، کفاره نه لازمیږي. او بل دا چې یو کس ته خوشبودار شي، مثلا د عود لرګی دی او هغې ته اور لګولی دی، د هغې لوګی تیر شو پوزې ته او یا د خولې په ذریعه باندې حلق ته ورسېده، او یا مثلا دې زمانه کې سګرټ او یا چلم یو کس وسکی، نو دې سره هم روزه ماتیږي او قضا لازمیږي. او وم دا چې یو سړی په هیره باندې خوراک وکي، نو په هیره باندې خو چې یو سړی خوراک یا اسکا وکي نو روزه نه ماتیږي، لیکن که یو سړی په هیره باندې خوراک وکه او هغې نه پس د دا خیال وکه چې زما روزه ماته شوه، بیا د هغې نه پس قصدن خوراک وکه، نو دې سره دا روزه ماته شوه او بیا په ده باندې قضا لازمیږي. او بل دا چې یو سړی پیشنمی تراپاسېده او هغه دا ګمان وکړه چې یاره شپه ده، تر اوسه پورې لا سهار شوی نه دی، یعنی صبح صادق نه دی، او ده خوراک وکړه، وروسته معلومه شوه چې دا خو د سحر په وخت کې ما خوراک کړی دی، نو دې سره قضا لازمیږي، کفاره نه لازمیږي. او نه هم دا چې یو کس دا ګمان وکړي چې غروب شوی دی، د ماښام په وخت کې نور ډوب دی، ده دا ګمان وکړه او د روزه ماته کړه، وروستو بیا پته ولګېده چې لمر رانه دی ډوب شوی، نو په دې صورت کې قضا لازمیږي او کفاره نه لازمیږي. او که یو سړی قصدن خوراک یا اسکاک وکړي او یا جماع وکړي، قصدن ورته یاد وي روزه او په قصد باندې خوراک وکړه، یا قصدن اوبه وسکلې او یا قصدن جماع وکړه، نو بیا په دې ټولو صورتونو کې قضا هم لازمیږي او کفاره هم لازمیږي. که یو روزه هم سړی قصدن وخوري نو په هغې سره کفاره لازمیږي، او کفاره څه شی ده؟ غلام آزادول چې دا په هغه زمانه کې و. دویم، شپیتو مسکینانو ته دو ټیمه خوراک ورکول. او دریم، که یو سړی د دې طاقت نه لري
نو بیا دو میاشت اول حکم داده چی غلام آزاد کی که دی طاقت نی نو بیا پا دویم درجه کی شپیت روجی نیول دی یعنی دو میاشت پر لپسی روجی نیول دی او که دی یو سڑی دی طاقت نی نو بیا شپیتو مسکینانو تا دو وقتا پا مڑا خیط خوراک ورکول دای حکم دی نو به هر حال که یو سړی قصدن روزه ماته کی نو پاغه باندې قضا او کفاره دواړه لازمی دي او هغه شیان چې هغه په روزه کې کراهیت پیدا کوي روزه ور سره نه ماتيږي صرف روزه مکروه کیږي مثلا یو سړی بی ضرورت یو شی سکی نو دې سره روزه کی کراهیت پیدا کیږي که یو سړی د ضرورت په بنا باندې سکی مثلا یو زنانه ده هغه ماشوم ته چې خوراک نشي کوي په غاخونو باندې یو شی ورته میده کوي او داغه اکم شی چې میده کوي داغه مزه محسوس کړه یا مثلا د یو خزه خاون بد اخلاق ده او ترکاری کې چې مال کم یا زیات وي نو هغه غوسه کیږي بد رد وای نو زنانه هغه دغه ترکاری داغه خوند داغه لذت هغه سکلی شي چې داغه مالګه برابر ده یا نه ده لیکن بغیر د عذر نه یو شی سکل پر روزه کې دې سره روزه مکروه کیږي دویم دا چې یو کس په ټول ورځ کې په حالت د جنابت کې ګرځي غسل نه کوي نو دې سره هم پر روزه کې کراهیت راځي او دریم دا چې یو کس رګ وهي چې دا غې نوینه راوځي بغیر د عذر نه لکه نن سبا ډاکټران چې داسې کوي لکه یو کس بل بیمار ته وینه ورکوي نو دا په کار داده چې د شپې دا کار وشي لیکن که د ورځې یو سړی دا کوي نو روژه اگر که نه ماتیږي لیکن روژه کې کراهیت پیدا کیږي دغه شان غیبت کول چا پسې پشې شا خبرې کول دا خو حرام عمل ده گناه کبیره ده او پر روزه کې گناه نور هم زیاتیږي لیکن په غیبت سره اگر که روزه نه ماتیږي لیکن مکروه کیږي او د چا سره جګړه کول یا تا چا ته کنزل کول بد رد ویل دې سره هم پر روزه کې کراهیت پیدا کیږي او هغه سيزونه چې هغه سره روزه نه ماتیږي او نه پر روزه کې کراهیت پیدا کیږي مثلا مسواک کول مسواک لکه څنګه چې د رمضان نما سوا سنت ده نو دغه شان پر رمضان کې هم سنت ده نو مسواک استعمالولو سره روزه کې فرق نه راځي کاغه د ماسپخین نمخ کی او که د ماسپخین نرسته دویم سر د سر ویختو یا د ګيري ویختو یا د بریتو ویختو ته تیل ورکول دې سره پر روزه کې هیڅ فرق نه راځي او دریم پسترګو کې دوایی اچول یا رانجه استعمالول دې سره نه روزه ماتیږي او نه مکروه کیږي دغه شان خوشبو لګول عطر استعمالول سپری استعمالول دې سره پر روزه کې ایس کراهیت ناراضي او بل د ګرمۍ او تندې د وجنه غسل کول چې یو سړی ګرمۍ ډیره کیږي او دی بار بار غسل کوي نو دې سره نه روزه ماتیږي او نه پر روزه کې کراهیت پیدا کیږي دغه شان استنه لګول که یو کس بیمار ده او هغه د عذر په بنا باندې مجبور ده استنه لګي هر قسم استنه لګول کاغه د رکستنی او یا د غوخستنی هغه لګي نو دې سره په روزه کې کراهیت ناراضي او هم په هیره باندې خوراک یا اسکاک کول چې یو سړی نه روزه هیري هغه یو شی وخړه نو دې سره روزه نه ماتيږي نه مکروه کیږي او یا پهیر باندې اسکا کو کو حدیث مبارک کې هم نبی علیہ السلام فرمای دا غ خوراک او اسکا کو چې د الله د طرف نه د تور کړې شو او اتم چې د یو سړی لوګې به اختیار تیر شي مثلا ګرد غبار تیر شو په لار باندې روان دی ګرد غبار دی یا یو ځای کې لوګې دی او د تیر شو نو په دې سره روزه کې کراهیت ناراضي او بل دا چې د یو سړی په غوږ کې اوبه بلا قصد داخل شي یعنی بغیر د قصد نه د یو کس غوږ ته اوبه لاړ شي نو په دې سره پر روزه کې کراهیت ناراضي
او بل دا چې یو سړی ته به اختیار خیر راشي نو په دې سره هم روزه کې کراهیت ناراضي یا روزه کې یو سړی ودد د ورځې او د باندې غسل واوړي دو نو په دې سره په روزه کې فرق ناراضي دغه شان کده یو سړی غاخونه په روزه کې ویني شو خود د وینا حلق مری ته نه دتلې بلکې د مری د رسیدو نه مخکې د دا وینا ټکړه تیر نشوه نو په دې سره هم پروژه کې فرق نه راځي.